بسم الله الرحمن الرحیم. په تېره شوې ویډیو کې موږ ویلي وو چې why some letters silent in the words. په الفاظ کې دا ځینې ټکي ولې سایلنټ دي. ټیک شو، لکه موږ ویلي وو چې په ټاک کې دا ال سایلنټ دی. دا ولې سایلنټ دی؟ نو د دې لپاره موږ رول اینډ ریګولیشن ویلي وو په تفصیل سره په تېره شوې ویډیو کې. ټیک شو، او بیا موږ ویلي وو موږ ډسکس کړي وو چې موږ به یو سینګولر ناون پلورل ته څنګه کنورټ کوو. ټیک شو، نو د هغه لپاره موږ رول اینډ ریګولیشن ویلو. ټیک شو، اوس به موږ ننني ټاپک ته راشو، کوم چې زموږ سره پنچویشن دی. ټیک شو، پنچویشن څه ته وایي؟ علامات وقفه. کوم چې زموږ سره ایکسکلیمیشن دی، ساین اف ایکسکلیمیشن، د هغه سمبل دا دی. ټیک شو، بیا زموږ سره فول سټاپ دی. فول سټاپ به موږ په کوم ځای کې استعمالو او د دې ساین زموږ سره دا دی. بیا زموږ سره اپوسټرافي ده. اپوسټرافي به موږ په کوم ځای کې استعمالو او د دې سمبل چې کوم دی هغه زموږ سره دا دی. بیا زموږ سره سیمی کالن دی. سیمی کالن به موږ په کوم ځای کې استعمالو او د دې سمبل څه دی؟ نو هغه سمبل دا دی. ټیک شو، بیا زموږ سره کالن دی. کالن د څه لپاره استعمالیږي او په کوم ځای کې استعمالیږي او سمبل یې څه دي؟ هغه زموږ سره دا دی. ټیک شو، بیا زموږ سره کوېسچن مارک دی، کوم چې سوالیه نشان دی. نو دا به موږ په کوم ځای کې استعمالو او زموږ سره سمبل چې کوم دی هغه دی دا دی. ټیک شو، بیا زموږ سره انورټډ کاما چې کوم ده، انورټډ کاما په کوم ځای کې استعمالیږي او د دې سمبل چې دی هغه سمبل یې دا دی. ټیک شو، بیا زموږ سره هایپن دی. نو هایپن په څه کې استعمالیږي او د دې سمبل چې شی دی سمبل یې دا دی. ټیک شو، بیا زموږ سره ډیش دی. نو ډیش په کوم ځای کې استعمالیږي او سمبل یې څه دی؟ سمبل یې زموږ سره دا دی. ټیک شو، نو اوس به په تفصیل سره موږ یو ډسکس کوو چې دا په کوم ځای کې استعمالیږي او د دې کار څه دی. ټیک شو، نو په ا کې زموږ سره اولنی موږ لیکلی دی چې کاما. د پنچویشن کې اولنی ټاپک زموږ نن دی کاما. د کاما کار څه دی؟ separate important thing in the sentence. د کاما کار څه دی؟ چې دا به جدا کوي کوم چې امپارټنټ خبره ده یا امپارټنټ چیز دی په جمله کې، هغه به زموږ څه څه کوي؟ جدا کوي. separate important thing in the sentence، دا به جدا کوي اهم شیزونه په جمله کې. ټیک شو، لکه زه اگزامپل ورکوم، کلثوم which was the name of princess. ټیک شو، کلثوم چې دا د یوې شهزادګۍ نوم دی. ټیک شو، پرنسس شهزادګۍ ته وایي. دلته بیا ما کاما ولګوله. ټیک شو، په دې ځای کې موږ دا کاما ولګوله. نو موږ دا کاما د څه لپاره وویل؟ فار د سیپریشن of important thing. چې موږ دا important thing چې کو دا موږ سیپریټ کړو. انټر د پویلین، هغه داخله شو پویلین ته. پویلین څه ته وایي؟ د انټرټینمنټ ځای ته څه شي؟ پویلین. with a flower in her hands، چې د هغې سره ګلابونه په لاس کې. ټیک شو، بیا به موږ راشو چې سیمی کالن څه ته وایي. ټیک شو، سیمی کالن اس کا استعمال آدھے وقفے کے لیے ہوتا ہے. دې استعمال د لږې وقفې لپاره دی. ټیک شو، لکه ما مثال ورکړی، سیما was disheartened by the attitude of the husband. ټیک شو، سیما ډیره زیاته ډسهارټډ شوې ده د خاوند د رویې نه. ټیک شو، دلته موږ وقفه وکړه. ټیک شو، وقفه مو وکړله نو موږ څه شی ولګاوو؟ سیمی کالن هم ولګاوو. but still he hoped for a change in his mind، لیکن د هغې په ذهن کې دا امید شته دی چې د دې دا ذهن به څه شي؟ چینج به شي. ټیک شو، بیا زموږ سره دی کوېسچن مارک. کوېسچن مارک موږ د څه لپاره استعمالوو؟ د دې سمبل زموږ سره داسې دا دی. ټیک شو، فقروں میں سوالیہ ہونا ظاهر کرتا ہے. ټیک شو، په جملو کې زموږ څه څه کوي؟ سوالیه نشان د کوېسچن مارک دا چې کله راغلی نو د دې نه زموږ څه شی ظاهرېږي؟ سوالیه ہونا ظاهر کرتا ہے. ټیک شو، د دې د وجې نه موږ څه سوالیه نشان دغه کېږي. موږ مثال ورکړی دی، لکه په جمله کې څنګه دغه سوالیه نشان دغه کوي، ډینوټ کوي. ټیک شو، why you are not serious in your jobs. ټیک شو، ته په خپل جاب کې
ولې سیریس نه ټیک شو نو موږ دلته څه ولګاو ساين اپ انټروګیشن ولګاو ټیک شو په نیکسټ ویډیو کې به موږ ملاويږو ثانک یو سو مچ فار واچینګ